بسم الله الرحمن الرحيم. محترم سامعين، د میراث او د دروس او سلسله شروع. دا سلسله کې دا زمونږه دولسم نمبر درس دی. د درس کې د یوې مسلې وضاحت کوم چې هغې ته مسألة التشبیب ویلې کېږي. مسألة التشبیب دا اصل کې د مړي د نوسیو په باره کې چې کوم وهم پیدا کېدو د سلبي بنا د دیو د هغه حالت نه چې کوم مخکې ذکر شو چې هر کله د مړي د وسلبي نونه راغلي د هغه صورت کې بیا د مړي چې کمی وسي ناغو ته حصہ ملاويږي نه. دې صورت کې داوا هم پیدا کېدو چې هر کله دا وسي په خپلو کې په مختلفو درجو کې راشي د هغه صورت کې با بیا د دیو د حصو د وړلو څه طریقې کاري، یعنی ټولو ته به برابر سرابر حصہ ملاویږي او کنا څه فرق به پکې وي. د دغه وهم د دفعیې دپاره مسألة التشبیب ذکر کړه. دې ته مسألة التشبیب ځکه ویلې کېږي چې دا اصل کې دا مسله چې ده دا ماخوذ ده یا مشابه ده د تشبیب الشاعر القصیدة نه، د دې نه ماخوذ ده. یعنی شاعر چې کله د خپل معشوق او محبوب په باره کې اشعار لیکي، قصیده لیکي، داغې په سر کې د خپل محبوب د حسن او جمال متعلق اشعار ذکر کی یا داغه د شجاعت او د بهادرۍ متعلق اشعار ذکر کی او بیا اغا خپل مقصد ته متوجه کی، داغې وجه دای چې خلکو د ازړونه چي دي او ازهان چي دي نو دا د خپل قصیدې ته متوجه کی. د قرنګ دا مسله د خپل باریکۍ د وجنا او د خپل حسن د وجنا سړی خپل ځان ته متوجه کی. د دې وجنا د مسلې ته د میراثو په اصطلاح کې مسألة التشبیب ویلې کی. یعنی مسألة التشبیب د میراثو په اصطلاح کې هغه مسلې ته ویلې کیږي چې پاغي کې د مړي نوسی راغلی او هغه مسله په مختلفو درجاتو د نوسیو باندې مشتمل وي، دې ته مسألة التشبیب ویلې کی. دا مسألة التشبیب چې کومه تاسو تخکاری په دې بورډ باندې مونږ ذکر کړی دا صاحب سراجی ام دا مسألة التشبیب ذکر کړی دا. نو دې مسالې مختلف صورتونه دي د حل کولو او مختلف احکامات دي. اول پاول دا خبره ذهن کې خودل پکار دي چې هر کله د مړي نوڑ نه نو پاول درجه کې چې کمی نوسی اغا د مړي د نوڑو قائم مقام ګرځي. هر کله چې نوسی د اولی درجه اغا د مړي د نوڑو قائم مقام وګرځي نو اوس با په مختلفو درجاتو کې مختلف صورتونه جوړیږي او مختلف احکامات په داغو مخې ته راځي. نمبر ایک، اولنې صورت به دا جوړ شي کچرتا پاول درجه کې یو بنت الابن راغلی وه د مړي ون وسی راغلی وه، دغه صورت کې به هغې ته نیمه میلاو شي او د دویمې درجې چې کم بنات الابن دي د مړي کمی د مړي کمی نوسی دي نو هغو ته به شپږمه حصه میلاو شي تکملتن لسلوسی، چې د نوڼو او دارنګې د نوسیو د مړي د پاره کومه مجموعي حصه چې ده دوه سلوسان چې هغه دی ته پوره پوره میلاو شي نو تکملتن لسلوسی د دویمې درجې چې کم بنات الابن دي اغه تباش په غمه حصہ ملاو شي. دا یو صورت شو. دویم صورت په کې دا جوړ شي چې په اوله درجه کې دوه بنات الابن د مړي دون وسی راغلي دي نو دې صورت کې چې اغه تکل خپل حصہ ملاو شي سلوسان نو بیا
چونکې نونو تا بناتو تا خپل حق پوره پوره میلاو شو، او مخکې دا خبره مونږ ذکر کړی و چې بناتو حق چې دی او حصه چې دا نو هغه د ثلثان نه زیاتې کیږي نه. لہذا لاندې درجو کې چې کم بنات الابن او د مړي کم وصی راغلی دي نو هغه ته په دې صورت کې حصہ نه ملاویږي، هغه به ساقط کیږي. دا دریم صورت شو. دریم صورت یې دا دی چې په اوله درجه کې دوه بنات الابن دون وصی راغلی او داغې نه وروسته درجه کې چې دی دا غر آغلی بنت الابن پا دریم درجه کی راغلی خود آغی سر یو ابن الابن راغلی، یعنی دا آغی سر اول درجه کی دون وسی اغو تخپل حصہ سلسان ملاو شی، دا آغی نروس تار لان دے درجه کی دا غر آغلی کڑ وسی راغلی او دا آغی سر یو کڑ وسی راغلی اغا جون دے. دی صورت کے با بیا ما بقیه چې دا اغبد لاندې درجو والا ته ملاوي. کداغنه لاندې درجه کې څلورمه درجه کې صورت حال داسې و چې پاغي کې یو ابن ابن الابن یو نوسه هغه چې دینو ژوندې دي، نو هغه صورت کې حکم بیا دا دی چې اغبد خپل برابر والا د برابر چې کم بنات دی بنات الابن دی هغه به ماسب جوړ کی، او بره درجه کې هغه بنات الابن چې هغه ته حصہ نه ده ملاو اغه به د ځان سره عصب جوړ کی، او لاندې چې کم بناتی نو اغه به ساقط وي. ځکه چې هر کله ابن موجود نه دی نو دا ابن الابن دا د ابن قائم مقام دی، او تاسو مخکې ویلیو چې ويسقط نبی الابن د ابن د وجنا بنات الابن چې دی نو اغه ساقط کی. وس دا خو مختلف صورتونو شو او مختلف احکامات شو، وس کوشش کو چې دا صورتونه په دې مثال کې مونږه جاری کو، نو تاسو دې مثال ته لږ متوجه شئ. دې مثال کې دا درې ابنا دي او د دې هر ابن چې دی نو هغه نوسین دي او نوسیم دي. نو د هر ابن ځان له ځان له د نوسو او د نوسیو فریق جوړ شوی، دا فریق اول دی، دا فریق ثانی دی، او دا فریق ثالث دی. دا اولی درجه چې کم بناتی کم بنت راغلی بنت لبن هغې ته چې دی نو علیا ویلی کیږو، خو هغه د هر یو فریق نه هغې کې چې اولنۍ کمه بنت راغلی مثلا د دې دا علیا ده، د دې فریق ثانی دا علیا ده، د ثالث دا علیا. ورپسې په دویم نمبر چې پکې راغلی هغې ته استا وایي، لکه فریق اول دا استا ده، د فریق ثانی دا استا ده، او د فریق ثالث دا استا ده. اخیر کې چې راغلی نو هغې ته سفلا وایي، لکه فریق اول دا سفلا ده، د فریق ثانی دا سفلا ده، او د فریق ثالث دا سفلا ده. اوس راځو د مسالې حل ته. دی مثال کې با دا منگا فرض کو چې دا کم ابنا دی او دا کم ابنا ول ابنا دی نو دا ټول مړ دی، لا بس صرف دا کم بنات الابن چې دی نو دا به منگا ژوندۍ فرض کو. نو اولنې صورت پدا جوړ شي چې په اوله درجه کې بنت راغلې ده نو دې ته به نصف ملاو شي. دین پس وس چې موږ دویمه درجه کې ګورو نو زمنګ سات دوه بنات راغلي دي، دیو تبا سدس میلاو شي. اوس دې صورت کې به مسله د چین جوړ شي. نصب به دا واخلي او سدس ایک هغه به دا واخلي. وس باقی چې دی ناغا زبنگ سا بچکی گی دو حصے، اگر بیا مسئلہ ردیہ گرزی دا با ردیہ دا چار نہ جوڑ شی دے سہا میں بے جوڑ کو مسئلہ دا بروس دا بیا تفصیل کے تفصیل برا شی باب رد کے نو دا دے ردیہ نبا اگر درے دے لور کو
کم چې ورته میلاو دی او یو به ته دیلا ورکو. یعنی مخکې دې ته درې اسداس میلاو، اوس ورته درې اربع شو، او دې ته مخکې یو سو دو سو، نو اوس به ورته یو ربو میلاو شي، دا فرق به پکې راشي. دا هغه اولنۍ صورت و چې په اوله درجه کې یو بنت راغلي، هغې ته خپله نیمه حصه میلاو شي، نو باقي سدس به دویمې درجې والا بنات لیبن ته میلاو شي. او چونکې دیو ته خپله حصه میلاو شوه، ځکه نصف او سدس دا سلوسان ګرځي. لکه تاسو پرې غور وکړئ، نصف تین دی او سدس زموږ سره ایک دی، نو تین او ایک چار، دا چار د شپږو دوه سلوسه دي، ځکه د شپږو یو سلوس چې دی نو هغه دوه دي، نو دوه سلاسي چې دی هغه څلور دي. نو دیو ته خپله حصه میلاو شوه، لہذا دا لاندې درجو کې چې کم بنات الابن دي زموږ سره، نو دا به ساقط شي. دا یو صورت شو. اوس راځو مونږه دویم صورت لا. دویم صورت زمونږ سره هغه دا دی چې مثلا دلته کې مونږ دا د یوې په ځای باندې دوه بنات فرض کړو. دا چې مونږ دوه بنات فرض کړل، نو دې صورت کې به دیو دواړو ته سلوسان میلاو شي. مسله به د تین نه جوړ شي، دو دیو ته میلاو شي، او باقی به یو پاتې شي. مسله به مونږ د دو نه جوړ کړو ردیا، او هر یوې ته به یو یو ورکو. دا به دریم صورت شي. دریم صورت یې دا دی چې لاندې درجو کې یو ابن الابن منګه ژوندې وګڼو. دې صورت کې به مسله داسې حل شي، مثلا دیتا نصف میلاو شو، دیوتا خپل سدس میلاو شو، او دلته کې مثلا دا یو ابن چې دی نو دا منګه ژوندې فرض کو، دا یو دا با حیش. دا چې مونږ ژوندې پرس کو، نو دې د ځان سره ټول عصب وګرځول، دا ما عصب شو، او دا دواړه چې دي دا ما عصب شو، دیو تبا ما بقیه ملاویږي. نو نصب با مسله به جوړ شي دې صورت کې د چینا نصب به دا واخلي، سدس به دا واخلي، او ما بقیه دو باقی بچ پاتې کیږي، هغه به دیو ته میلاو شي. دې صورت کې چې هر کله دا ابن مونږ ژوندې فرض کو، نو دا د دې لاندې درجې والا بنات الابن د پاره په منزله د ابن شو، ځکه دا د ابن قائم مقام دی، دا ابن الابن. نو دې صورت کې به دا لاندې درجو والا ټولې ساقط شي، دا به ساقط شي ټول. دا دریم صورت. سلورم صورت تا ملاحظه شي. نور مثال بدغه سي، خو مونږ به دا سي وکو چې د لاندې درجه کې به دا یو ژوندې فرض کو، دا یو چې دا ژوندې فرض کو، نو دا به په خپل باندې محاسبه شي، دا نورې به ټولې محاسبه بلغیر شي، دا به محاسبه شي، دغه محاسبه شو، دا محاسبه شو، دا به بیرته مړ شي، دا محاسبه شوي، دا محاسبه شوي. د دې نه بره هغه بنات الابن به محاسبه ګرځي چې هغه زوات السهم نه، کوم چې زوات السهم دي، لکه دا شوي دا شوه، نو دا به د دې د وجې نه محاسبه ګرځي نه. نو دې صورت کې به دا ما بقیه چې کم دوه پاتې دي، هغه به دې ټولو ته چې څونه عصبه دي، دیو ته به میلاو شي،
او دا یو وساقی چیزه که چه ده پاره دا پا منزله ده ای بنده ده والا پا منزله ده ای بنده نو دا چلور صورتو نشو او دا تاسولی ده چه یرا پا ده که باریکی مشته ده او دارنگی پا ده که حسن مشته ده چه ذهن خپل ځان طرف ته متوجه کئی ده ده وجه نده مسئله ته مسئله تو تشبیب و دا زمانگا دو لسم درس اختتام تورسی والسلام.